دا خبر ورته شي مقداد بن عمر الکلی کان حلیفا لنبی لبنی زهرتا وکانا ممن شاهد بدرن دیتی کی که مقصد دیں شاهد بدرن مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخبره انه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم ارايت ان لقيت رجلا ده فرمای چې زه کچري یو سړی سره په جنگ کې ملاقات مې وکړ د کفارو سره فقتلنا موږ یو بل وجل فضرب احدى يدي بالسيف زما یو لاس کټ کړ فقطعها ثم لاذ مني بشجر بها پناه وخته زمانا ونا باندې فقال اسلمت لله او نو به ویل چې ما اسلام راوړی یو ځل زمانا لاس قتل کړی دی اوس د ځان بچاوي لپاره دی وی چې اسلمت لله اقتله دغه وخت زه دې قتل کم کنا یا رسول الله بعد ان قالها پس د دې کلمې د ویلو نه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتلهم وجنا فقال يا رسول الله دوار تول چولن وجنم انه قطع احدى يدي ثم قال ذلك بعد ما قطعها فقال رسول پس زما د لاس د قطعنا جدا کارو کو یخو زما دشمن په دغه وخت پور فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتلهم وجنا فان قتلته فانه بمنزلتك قبل ان تقتله وانك بمنزلته قبل ان يقول كلمه التي قال دي لکه دو قسمه تشبيه ده یو تشبيه ده په عصمت د دم کې او یو تشبيه ده په اباحت د دم کې تشبيه چې کوم له په عصمت د دم کې داشوا چې مه وجه فان قتلته فتا ده مرکو وانه بمنزلک دستا په منزله باندې وشه یعنی عصمت د دم ستا ده ځکه ته مسلمانې نو چې هر کله دې قبل ان تقتله چې تا دې قتل کړې نه دی نو ته معصوم الدم وانک بمنزلته او تبا په منزله ده شي په اباحت د دم کې قبل ان یقول کلمه التي یا پس مخک راغینا چې دې کلمه ده لغه وای دې دا کفر د اسلام کلمه وای دا وی وجداله چې مباح دم متز کشه چې ته یو مسلمان قتل کی او قاتل د مسلمان باندې قصاص کی نو تا ور ته بقې قصاص کیږي مباح دم بشي او مخک ته معصوم دم نو هغه کلمه نه رسو هغه معصوم دم حدثنا شياد وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابن علية قال حدثنا سليمان التيمي قال حدثنا انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر ما ينظر ما صنع ابو جهل فانطلق ابن مسعود فوجده قد ضربه ابن افرا حتى برد فقال انت ابو ابا جهل قال ابن علية قال سليمان هكذا قالها انس قال انت ابا جهل قال وهل فوق رجل قتلتموه قال سليمان او قال قتله قومه قال وقال ابو مجلس قال ابو جهل فلو غير اكثر قتلني او دا خبره تیر شوی دا ودلته دا خبره قدر انت ابا جهل دا خو انت ابو جهل فقار ده کنه خو لیکن ټول روایت ته ابا جهل فقار ویل شوی دی ودلته د دې تدبیر ته دا به تیر شي انت المقتول یا ابا جهل نزا منادا بشي د دې وجه نه نسب بول ورسی ها قال ابن علي قال سليمان هذا قال هكذا قالها انس قال انت ابا جهل دوم دي روایت کوم داسي دي چې انت ابا جهل قال وهل فوق رجل قتلت موزا مخي تیر شوی دي قال سليمان او قال قتله قومه قال وقال ابو مجلس قال ابو جهل فلو غير ابكار قتلني دا ارمان یو کچري زمیدارون علاوه چا وجله وی چه انصار زمیدار دی که ده قریش وجله وی انده با اون قوا و بیهی قال حدثنا موسا قال حدثنا عبدالواحید قال حدثنا ماور ان زهری عن عبدالله بن عبدالله حدثنا ابن عباس ان عمر لما توفی النبی صلی اللہ علیه وسلم
قلت لأبي بكر إن ثلاثة منا إلى إخواننا من الأنصار فلقينا منهم رجلان صالحان كيدا بدرا فحدثت عروة بن الزبير فقال هما أبين بن سماعة ومعن بن عدي. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وفات نه رسو وی چې کوم دې د جنازې تنظیم لانه کوي بلکې د خلافت د جوړولو د دې لپاره چې ملک افراط تفری پیدا نشي چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا کې موجود دی اگر چې وفات دی خو چې دا مسلمانان په خپل کو کې اون جنگي په خلافت په ځمانه جګړه جوړه نشي د دې وجنه چې کوم دې حضرت عمر ته وی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ما ویل چې لار چې ځکه لار چې زمو ورونو انصار ته چې د انصار د حالت معلوم کو داغي خبره زغشي نو د قریش بیا آسان دي فلقینا منهم رجلان چې مونږ روان شو نو دغه قوم نه مونږ دوه سړی ولیدو چې هغه دوه سړی صالحان دي او هغه دواړه بدر ته حاضر شوی دی د ترجمه الباب حدث عروه بن الزبير نو عروه واذا حديث ابن عباس وهي كما عروه ابتدا ذكر كو بن الزبير وقال اول جغدو كسان صالحان سوق دي اغيو عمي اوي مبنو قاعده ومعن بالعدين جغدو كسان وبه قال حدثني اسحاق بن ابراهيم سمع محمد بن فضيل عن اسماعيل بن قيس كان اعطاء البدرين 5000 وقال عمر لو فضلنهم على من بعدهم. دلتم دا خبر شو اشي ان دا اسماعيل بن روايه عن قيس دا قيس بن روايه كان اعطاء البدرين سالانا دا بيت المال نا اعطاء البدرين دا بار زياده وا اغزياته 5000 او حضرت عمر دا خبره کوله چې دوی له زیات ځکه ورکوما چې دوی بدرین دي لا افضلن او دوی زیات ورکوما په نورو باندې چې کم خلک وروسته د دین مسلمانان شوي دي دا هغه درجه دومره نه ده. وبه قال حدثني اسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري عن محمد بن جبير عن ابيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في المغرب بالسور وذلك اول ما وقر الايمان في قلبي وعن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن ابيه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال في اسارى بدر لو كان المطعم بن ابي حيا ثم كلمني في هؤلاء النسنا لتركتهم له وقال الليث ان يهيان سيد بن مسيب وقاتل فتنه الاولى بعد مقتل عثمان فلم تبقي من اصحاب بدر احدا ثم وقاتل فتنه الثانيه الحره فلم تبقي من اصحاب الهديبيه احدن ثم وقعت الثالثه فلم ترتفع وللناس تباح دې دې کې دې خبره کړې چې پنځه زره دغه ته ور کړې او انصار ته څلور کړې او د ازواج مطهرات لپاره چې کوم دې هغه ته دوله زره دا خبره خلاص شو کنه هندلته خبره دا محمد بن جبیر نے روایت کی اگر خپل پلان روایت کی جبیر صاحب نے روایت کی قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في المغرب نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مغرب کې سورۃ طور اولس ذالک اول ما وقر الايمان في قلبي دا اول هغه وخت دی چې ثابت شه په او محکم شه په ایمان زما پړه کې لیکن زم ردا چې مسلمان شوی اعلان دی بیا وروسته احکام په د باندې چې لازم شوی هغه په فتح مکه کې دی مسلمان شوی دی د دې وجه نه اسلام وروسته دی خو دلته په لړ کې اثر پیدا شوی دی وعن زهری عن محمد بن جبیر بن حسین عن ابی ان النبی صلی الله علیه وسلم قال فی اسارى بدر نبی علیہ الصلوۃ والسلام شهر کړه د خلق قیدان کړه په دغه وخت حضور علیه السلام دا فرمایل چې کچره مطعم بن عدی دا ژوندې وي او کلمنه فی هؤلاء انتنا او ما سره سفارشی خبره کړې وا د دې په دغه کې کړې وې د دې پلیتو د دې بدبوئو خلکو چې په اعتبار د کفر سره دې بدبوئې دي یا په اعتبار د دې سره چې د دې د جوسی چې کم دي کنه دا شوی دي مرداری دي لا ترقتهم نو ما بدوی پریخی او ما بدوی نو وجنی دا دس وجنا دا دی مشرک دا سپارش پا وجبان دا غا متعم بین عادی چی کم دین دا داسی او سلیو
چې د نبی علی السلام سره ډېر احسانات کړو احسانات دا کول چې د کوشش کړو چې حضور علی السلام باندې محاصره وکړه او خلکو چې یو غر ته چې کوم دی کنه دغه کړ او قطع تعلق وسره وکړو په دغه وخت کې د متعم څخه ډېر کوشش کړی دی د حضور علی السلام د آزادېدو او دغه سره د احساناتو دغه خبرې د نبی علی السلام یاد وی نو دا خبره و چې هغه ما سره احسانات کړی دي ما به دغه د دې مرداران اگر چې دې مرداران دي هغه مشرک نه خو کچره ما ته ویلې وینو د دې په کوالی په بنیاد باندې نبی علی السلام دا خبره وکړه نو دا متهم په دغه باندې به ما آزاد کړی وي او یو د دې وجنه هم دا ویلو چې د دې د متهم دا زوی چې جابر دی د دې د قتلې لپاره هم دا خبره نبی علی السلام کړی ده وقال الليث عن يحيى بن سينا وقاتل فتنه الاولى خجي ده سعيد سيب بن مسيب نے روایت ہے وقاتل فتنه الاولى یعنی وہ بنائے فتنہ کی کملا واقع شوی د چغم مقتل عثمان حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دی یو کم پنځوس رضی بیچ کم دے کنا مساکرے کړی دا او بیا د جمعې په ورځ باندې دی شهید کړی دی دغه ورځو کې ټولو کې په دغه عمر اخیری ورځو کې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ خوب دی یو صحابي د ملاقات سره راغی نو هغه سلام واچو دوه سلام جواب ورکړ او به وته چې کوم له خپل خوب وي حضرت عثمان ویل چې ما خوب وي خوب کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دغه کډکې نه ما ته چې کوم یې ښکارا شو او ما له دوه دغه له وبور اپره یو لوټه له وبور اپره ما ته ویل چې ته کافرانو بند کړې ما وی چې او مې ساته سره ظلم کړې دي ته او ظلم یې راترو نو اوس و نبی علیہ السلام دا اوس تا تند ما اوس کې له تند نه ته دفاع شو بیا ما ته نبی علیہ السلام فرمایل چې ته دا خبره غواړی چې تا سره امداد وکړی شي او ته خلاص شې له دېنه او کنه دا دې خوښه ده چې زمونږ سره افطار وکړې نو ما دا خوښه کړه چې زه تاسو سره افطار به کوم نو بس په دغه ورځ بیا دی شهید کړی شو نو دی چې شهید کړ دا د دې نه دارو منی فتنه ده چې په اسلام کې شروع شوې ده فلم تبق من اصحاب بدر احدا پاتې نه شو د اصحابو د بدر نه یو څوک د بلې فتنې پورې دا ټول وفات شو اصحاب بدر چې کوم دی وفات شوي دي د فتنې ثانیې پورې او د دغه فتنه کې ټول ختم نه دي ثم وقعت الفتنه بیا واقع شو فتنه ثانیه یعنی حره حره کې چې کوم دی کنه دا دی اشکم لیکلي دا لیکلي یزید من مسلم من اقمت داغه په سرګردۍ کې یزید فوج ولیږو او 27000 فوج ولیږو او په دې کې چې کوم دی دولت شاهسوار او پنځل زرا چې کوم دی هغه پکې پیاده وو دا دیم رلوی فوج راولیږو او انصار مهاجرینو ته په دغه وخت کې په مدینه کې وی دا یزید نا گویا کې انکار کړو دا غلا بیات نا دا فوج په سر او لګو نو وو سوا افراد چې کم دي شهیدان پر دی په دغه مدینه منوره کې او هر یو مقام دی چې هغه کتوري غټي پرتی دی مدینه سره پا کې په دغه کې دا جنگ شوې دی نو دا واقع چې کم دي کنه په 62 هجری باندې یا په 63 هجری کې دا شوې ده او دا په دغه موقع ده چې دغه ولګېدو حجاج ولګېدو او عبد الله بن زبیر په مقام اعظم کې شهید کو او بیا چې کوم دی کنه دا دغه روانه کړه کعبه مبارکه روانه کړه دا هغه موقع ده دا فتنه چې کوم و دا ډیر لوی فتنه ده دې ته فتنه ده حری وي په دغه توره زمکه کې دا جنگ شوې ده مدینه سره خوا کې مدینه باندې چپاو دی کفران دی راوړې دی یزید دیانو ها بیا نو د دغه فتنې وروسته د اصحاب د حدیبیه نه څوک پاتې نشو ثم وقعت الثالثه دریمه فتنه رااله ولم ترفع
وللناس طبعا بیا درې ما فتنه نه اوچته شوی بس فتنه دا شروع ده لکه اوس هر ورځ د بل ورځې نه په فتنه کې زیاتیږي او فتنه مختلفه راځي لکه تشبیه نبی علیہ السلام ورته لکه تصفیه یو یو دانا راځي یو فتنه لاس دغه شوی نه بل فتنه پس راځي نو دا فتنه پورته نشم دا غنه فتنه شروع دي اوس هم دا فتنه چې کوم دی شروع دي اول الناس تباقن لم يستفيد ابو تنشوا لا فتنه او خلق له تباق فاتن شو تباق معنی صحابه فاتن شو یا اهل خیر فاتن شو یا قوت والا فاتن شو قوت مسلمانان فاتن شو به قال حدثنا الحجاج بن منهار قال حدثنا عبد الله بن عمر بن مهري قال حدثنا يونس بن يزيد قال سمعت زهري قال سمعت عمر بن زبير وسيد بن الخيب وعن قمة بن وقاص وعبيد الله بن